اکثر ملګري چې هغوی ته د ګردو شکایت وي، د ګردو بیماری ورته وي، او بیا چې خاص کر د رمضان المبارک میاشت راشي او د روژې میاشت راشي، نو د دوی دا تکلیف چې دی نو هغه نور هم سیوا شي. نو اوس داسې مریضان چې هغو د ګردو کې څه مسله ده، د ګردو کې تکلیف وي او بیا د رمضان المبارک او د روژې په میاشت کې دغه تکلیف چې دی نو هغه ډیر زیات سیوا کیږي، نو د دې مریض لپاره د دې د ګردو د مریض لپاره د روژې د نیولو څه حکم دی؟ نو د هغې حکم دا دی که بالفرض د ګردو د مریض د هغه تکلیف هغه ډیر زیات سیوا کیږي او دا مرض چې دی نو هغه نور هم سیوا کیږي او دته چې دی نو یو ماهر او یو دیندار ډاکټر مشوره ورکړي چې ستا د ګردې مسله ده او تا ته د اوبو د څښلو ضرورت ډیر وي، نو تو روژه مه نیسه. نو که داسې یو ماهر او دیندار ډاکټر داسې مریض ته مشوره ورکړي، نو د هغه دپاره چې دی نو بیا د روژې په میاشت کې روژه نه نیول د دې اجازت دی. خو البته دا مریض به بیا که الله تعالی وله صحت ورکړلو او په داسې ورځو کې چې دته تکلیف نه وي، نو د دغې روژو به چې دی نو دی بیا قضا راوړي. اکثر ملګري دلته دا یو غلطي کوي چې کم مریضان وي، اگه د ګردې مریض وي او که هغه د معدې مریض وي، هر یو مریض چې وي چې هغه دته تکلیف ورکوي او یو ماهر ډاکټر دته مشوره ورکړي چې تو روژې مه نیسه، نو ټیک ده، دته خو شریعت اجازت ورکوي چې دی روژې نه نیسي، خو دی به بیا په راتلونکو ورځو کې چې کله هم دته موقع میلاو شوه نو دی به د هغې روژو قضا راوړي. که بالفرض قضا راوړل ممکن و، یعنی مطلب دا دی چې د ده دا بیماری دایمي نه ده بلکې څه وخت کې دا ټیک کېږي هم، نو دی به بیا د دغې روژو قضا راوړي. خو که بالفرض دا مرض داسې دی چې دا ټیک کېږي نه، دا دایمي مرض دی، دا همیشه لپاره دغه مرض وي او د هغې د ټیک کېدو څه چانس نه وي، نو که داسې کس بیا د قضا روژې په ځای باندې فدیه ورکړي، نو هغه فدیه هم ورکولی شي. خو که اوس بالفرض یو کس هغه د بیمارۍ د وجې نه، د ګردو د بیمارۍ د وجې نه یا د معدې د تکلیف د وجې نه د روژه وخوړله او د چې دی نو د هغې روژو فدیه ورکړله او بیا په ده باندې داسې یو وخت راغلی چې دی ټیک شو، دی تندرست شو، نو دی به دوباره چې دی نو بیا روژه نیسي، فدیه چې دی نو د روژو د طرف نه چې دی هغه کافي کیږي نه.